جماعت ګودر نه لري د ماښام د لنډ وخت دی جماعت ګودر نه لري د ماښام د لنډ وخت دی سروشال دی راته خور کړه محبوبي مونځ قضا کېږي کو چا نه قضا کېږي او کو نه خو دومره وایم جانان نه به زما د جنازې مونځ قضا کېږي مننه جماعت ګودر نه لري د ماښام د لنډ وخت دی سروشال دی راته خور کړه محبوبي مونځ قضا کېږي کو چا نه قضا کېږي او کو نه خو دومره وایم جانان نه به زما د جنازې مونځ قضا کېږي یو دوه شعرونه نور دي چې دا ترېنه سوال کوم جانان بس وفادار دې راکړي دا ترېنه سوال کوم جانان بس وفادار دې راکړي نور د خدای خوښه خو سپین او خو نه تور راکوي زه به جنت د خپلې برخې ورپسې ولیکم څوک خو د خپلو په مالت کې راله کور راکوي دا ترېنه سوال کوم جانان بس وفادار دې راکړي نور د خدای خوښه خو سپین او خو نه تور راکوي زه به جنت د خپلې برخې ورپسې ولیکم څوک خو د خپلو په مالت کې راله کور راکوي څو شعرونه نور دي چې نه زورور ته نه مې خان ته سر ټیټي کړې ده نه زورور ته نه مې خان ته سر ټیټي کړې ده ما خو بس پاک غني سبحان ته سر ټیټي کړې ده وایي زه وایه کافر شوی خو به نه یم که نه ګستاخو سترګو مې جانان ته سر ټیټي کړې ده مننه وایي زه وایه کافر شوی خو به نه یم که نه ګستاخو سترګو مې جانان ته سر ټیټي کړې ده درنده خویه ته مقام د انسان څه پېژنې فرښتو خو هم ګورې انسان ته سر ټیټي کړې ده مننه درنده خویه ته مقام د انسان څه پېژنې فرښتو هم ګورې انسان ته سر ټیټي کړې ده نظم په نظمه مورره نظم دی ته خو ښایسته یې زه شاعر یم ستا کو په سترګو کې نفرت پروت دی زما لیمو کې محبت ځلیږي ستا کو باڼه لکه تیره د تلوار څوکه زما د قلم هم تیره ده ته خو په حسن کې سپوږمۍ ته رسي فکر زما د لمر رڼا ته رسي ته خو په شونډو سره رنګونه ږدې زه هم غزل کې ځای کومه شفق مننه ته خو په شونډو سره رنګونه ږدې زه هم غزل کې ځای کومه شفق ته خو په شونډو سره رنګونه ږدې زه هم غزل کې ځای کومه شفق ته خو خورې زلفې لرې په اوږو زه هم ماران د خیال پیټار کې ساتم ته خو په سور سالو کې اور ګرځوې زه هم لفظونه لمبي وباسم ته خو په سور سالو کې اور ګرځوې زه هم لفظونه لمبي وباسم ته خو په خپل ریخمي تن باندې تل سورې لرې د خپلو تورو زلفو زما د خیال فرښتې ما باندې هم خورې ساتې خپلې وزرې مدام مننه ته خو په خپل ریخمي تن باندې تل سورې لرې د خپلو تورو زلفو زما د خیال فرښتې ما باندې هم خورې ساتي خپلې وزرې مدام ستا د بارخو تشبیح کو سرو ګلونه زما د فکر خاخ د ګلو ډکې ته ښاپېری د کوی قاف کوی نو ما کوی قاف په تصور کې غږ کړي مننه ته ښاپېری د کوی قاف کوی نو ما کوی قاف په تصور کې نغښتې ستا کو په سترګو کې رڼا پرته ده زما د فن لیمو کې پروت یو پک ستا کو ادا باندې ګودر ښکلي وي حجره هم مسته وي زما ستا کو ادا باندې ګودر ښکلي وي حجره هم مسته وي زما په غزل ستا کو د حسن باب سپوږمۍ ته رسي زما د خیال ښاپېری نور ښکلوي ته د خپلې ګلابي سرې شونډې د خپل مین د زړه په خون سرې کوي زه خو مدام د خپل قلم ژبه مې د ګل د زړه په خون لمده ساتم مننه ته خو د خپلې ګلابي سرې شونډې د خپل مین د زړه په خون سرې کوي زه خو مدام د خپل قلم ژبه مې د ګل د زړه په خون لمده ساتمه ته خو په سترګو کې نشې ګرځوي زه هم په تورو کې خمار لرمه ته په سینه کې زړګې کاڼې لرې زه هم د کاڼو نه اوبه وباسم مننه زمیر صاحب ته خو سینه کې زړګې کاڼې لرې زه هم د کاڼو نه اوبه وباسم ته خو د حسن په زور زړونه وړې زه هم د زړونو ګټل پېژنمه ته خو زړګې محکم لرې د غره شان زه هم د غره په منځ کې لار کومه ته خو په نرمو نرمو زړونو باندې د خپل ښایست په زور کولی شي راج زه هم په خپلو جادوګرو تورو دا کاڼې زړونه خپلولی شمه مننه ته خو په نرمو نرمو زړونو باندې د خپل ښایست په زور کولی شي راج زه هم په خپلو جادوګرو تورو دا کاڼې زړونه خپلولی شمه ته خو له نازک دې د تورو رنجو په اومه زنه باندې تل خالونه زه هم د فن ناویله زنه باندې د بوراګانو نه خالونه یم مننه ته خو له نازک دې د تورو رنجو په اومه زنه باندې تل خالونه زه هم د فن ناویله زنه باندې د بوراګانو نه خالونه یم ته خو د خپل ښایست پټال جوټې خورې زه د بوډۍ پټال ځنګلې شمه خو ستا تصویر ستا مین جیب کې ساتي زما سندرې خلک زړه کې ساتي خو ستا تصویر ستا مین جیب کې ساتي زما سندرې خلک زړه کې ساتي ته خو په خپل حسن مغروره اوسې ما له خو فخر په خپل فن پکار دی ځکه چې حسن زور شي زړه کې مور شي فن چې خو زور شي نو ځواني ومومي حسن خو خاورې شي ری شي او فن د خاورو نه خو سره جوړوي حسن خو تل وي د سینګار محتاجه فن په فطرت کې ښکلاګانې لري زه به حکم نه یم ښکل یې ستانه ته که ښایست لرې زه هم شاعر یم ته که ښایست لرې زه هم شاعر یم ته که ښایست لرې زه هم شاعر یم ډېره مننه